السلام علیکم ملګرو، خدای تعالی دې وکړي چې روغ جوړ یاست. ملګري غوښتنه کړې وله په ټلګرام چینل کې چې زه څنګه کولی شم موږ یارې دې باندې مخکې ورو جوړ کړی و، دا د کتابتون پروژه کې مو د بلې پروژې بلاکونه په هغې کې خلاصولو، نو دغه ورو جوړه کړې وله، خو د هغه سر نه مو په خلاصوی. نو څنګه کولی شم چې د پروژې بلاکونه همداسې نور هایکرونه، ډیزاینونه یا فونټونه ټول پروژه په یوه بله پروژه کې خلاصه کړو. اوس مطلب زه ښکته ځم، دغه اولیاء و کرامت نوم پروژه چې دا 609 شمېره دا یو ملګري جوړه کړې، ګورې زموږ بس څنګه کولی شو چې دغه اولیاء و کرامت پروژه په یوه بله پروژه کې خلاصه کړو. دغلته به هم وي، هغلته به ټول ورنه کاپي کړو هغې پروژې ته. اوس که چیرې تاسو مطلب اوس که چیرې تاسو دا ټول ثبتوئ په دغه ځای کې، دلته په ثبت باندې کلیک ورته وکړئ، ثبتوئ، همداسې نور دغه ځای کې تاسو ته ټول ثبتېږي. خو ځینې بلاکونه چې هغه که ثبت هم کړي او بیا یې هلته وکاروئ نو له منځه ځي، همداسې یو څه عکسونه هم مطلب ثبت کړي بیا هم په بله پروژه کې بیا کار نه کوي. موږ څنګه کولی شو پوره ډاټا یې راواړوو؟ نو راځو دا ثبتول راسره ټول دمخه خو به تاسو یو پروژه جوړه کړئ، تر څو دا ټوله پروژه هغلته پکې دغه کړو. نو زه راځم مطلب دلته ورته لیکمه چې اولیاء کرامت هغې پروژې نوم یې جوړوم. تاسو اوس ورته وګورئ زموږ د پروژې نوم دلته څوم ده، 628. نو دا بېرته ثبت کړئ، ماضي په سیو باندې کلیک وکړئ. نو لومړی به ټول دمخ تاسو راسئ خپل د تلیفون فولډر ته. دلته چې کله راغلئ زه ورننوځم، ما د تلیفون دغه لیک بدل ده، سیسټم یې تاسو ګورئ د ما ژبه یې هم عربي ده. نو دلته ګورئ لیکلي دي دغه اخفاء الملفات مخفي، یعنې هغه فایلونه یعنې بکسې د کوم سره چې دغه ټکی وکارول شو، لکه دغه ټکي چې کارول شوي دي په اخر کې. اوس مطلب دلته راسئ، دغه د افغان پروژه غواړم پټه یې کړم، هغه بکسه تاسو به په دغه اخر کې دلته یو ټکی چې غواړئ، نو ټکی چې کله ووهئ نو بیا دغه ووهئ. دغه پروژه اوس د افغان فلحال پټه دلته په پټه باندې کلیک وکړم، دا ټولې پټېږي. اوس چیرې زه بېرته راسم په اظهار یعنې په ښکاره کېدو باندې اړوم، نو تاسو به دغه هغه بکسه چې ده د سکیچ ویر مطلب مې دا و چې سکیچ ویر دغه بکسه پټه وي، تاسو به دا ښکاره کړئ. خپل تلیفون کې تنظیمات ته نو هغلته به ورسئ، تنظیمات به پکې وکړئ په دغه کې د بکسې د فایلونو د ښکاره کولو او د پټولو. نو چې کله سکیچ ویر ته دغه فولډر ته راننوتئ، دلته د سکیچ ویر پوره ډاټا ده. تاسو به لومړی دغه ډاټا لیکلي دي، دې ته به راسئ، دلته به هغه پروژه شمېر یې ګورئ، تاسو ته مو ښودلی و شمېر یې دلته معلوموي. دلته چې څو لیکلي همالته هم پروژه ده. زموږ پروژه دا د اولیاء کرامت 609 ده. زه راځم 609 ده. دلته چې کله راغلئ دلته ګورئ تاسو د اسیټ فایلونه کې اوس څه شي دي، JS1 مطلب فایلونه دي، ټول JS1 دي چې نشته پکې نور. دا JS1 به امکان لري دغه وي، خیر JS1 چې هر چې وي خیر هغه به هر پرېږدي. نو تاسو به راسئ دغه به ټوله سراسر سلیکټ کړئ او کاپي به یې کړئ. کله چې کاپي شو بېرته به شاته ووځئ بیا هم ډاټا ته، نو دلته به اوس هغه بکسه راواړوئ کومه چې تاسو غواړئ دا پکې خلاص کړئ. نو هغه څومره بکسه ده زما پروژه ده 628 دغه د دې خواله د هغې به کلیک وکړئ او دغه ټول به پکې حذف کړئ.
کله چې دا حذف کړو نو رابسئ په پیسټ او هغه شیان کوم چې کاپي کړي هغه ټول دلته پکې پیسټ کړئ. بیا دا چې وځو له هغو څخه وروسته دغه بکسې ته به راسئ داخلته. دلته چې کله راغلی دا ټول بلاکونه دي، اوس دلته اوس دغه مخکې سره دا نه دا پونټ زه غواړم چې د دغې بکسې پونټونه ټول څو دانې دي 3 دانې دا هم پکې خلاص کړم ځکه زه غواړم ټول هغه سره یو شان لیکم. دا کاپي کړئ ښکته راسئ 628 پکې پیسټ کړئ. د دې ځای نه نو ووځئ. اوس نو راځو ایکنو ته. ایکن که چېرته تاسو غواړئ چې ایکن یې هم هغلته پکې واچوئ چې کوم یې دغه ایکن یې ورکړی پروژې ته دغه ایکن درته ښیم پروژې ایکن هم د کاریال دغه ایکن دا دې هم پکې پروژه راشي. نو راسئ دا کاپي کړئ او ورنه ووځئ درځه دلته یې پکې پیسټ کړئ او دغه لرې کړئ. له دې څخه وروسته راسئ ایمیج هم دغه شپږ څونه هم ټولې ایمیج یې سلیکټ کړئ ځکه چې موږ غواړو ټول کاریال راشي. نو کاپي کړئ بیا هم ورنه ووځئ بیا دلته راسئ موږ سره اوس یو ایمیج هم نشته دا ټول پکې واچوئ. بیا ورنه ووځئ ساوند صوتي فایل د ده نشته نو ورنه ووځو دغه ښه. نو دغه پوره تنظیمات یې اوس یو څه نور شیان درښیم ملګرو چې دغه چې دي دغه څه شي دي. راځو لومړی سکیچ بکسې ته وګورئ ملګرو دلته لوکل لیبرین دلته پکې ثبتېږي ټول یې دلته پکې راځي دغه دي. اوس ما سره فلحال دا ټول دي دغه چې په هغه کې کوم شیان هغه ټول دلته درته کې راوړی بکسو ته ورسئ ټول درته کې راوړی. په لومړنۍ بکسه کې هلته لیکلي دغه لومړنۍ بکسه کې زموږ خپلې پروژې ثبتېږي دغلته. په دوهمه کې دغه وي ښه دوهمه کې دغه څخه وروسته درېیمه کې هغه شیان دي کوم چې تا ثبت کړي وي دغلته په دغه ځای کې په دننه په پروژه کې ثبت کړي. نو مطلب که سکیچ کې هغه ټول درته راوستل ما سره مطلب دغه ایمیج دي دا ما ټولې هلته ځان سره ثبت کړي د ایمیج د عکسونو پاکې پونټونه اوس مطلب ډاټا دغه شپږو پونټونه ما هلته ثبت کړي دي راسره زه هغه ځای درته ښیم چېرې ثبتېږي. نو اوس وروسته ډاټا والا بیا دغه خو پام وایي چې په دغه کې به ډېرې ګوتې نه وهئ او یوه شی باندې تاسو راسئ ښه نو په دغه کې به زیاتې ګوتې نه وهئ دغه هم مطلب دغه یې کوي یوه شی به زه بېرته راځم دلته 42 باندې کلیک وکړئ او دلته راسئ 28 کې اوس یوازې زموږ سره پروجیکټ ده نور هېڅ هم نشته. نو زه راځم دا پروجیکټ ټول حذفوم. کله چې دا حذف کړو رابسئ دا کار وکړئ ښه دا داسې کوئ نو نه هغه ته ورسئ دا ټوله داسې سراسر کاپي کړئ او راسئ څومره ته 628 دا ټوله بېرته پکې پیسټ کړئ دا ټوله ډاټا دی اوس دا لږ وخت نیسي دا به ټوله تاسو پکې ثبت کړئ دا یوه شی به لږ وخت ونیسي. پروژه غټه ده هغه وزن یې زیات دې خاطر دا ټولې جاواوې دي. دا درته ښیم چې دا فولډر د کوم ځای لپاره کارول کېږي هلته په سکیچ ویر کې ښه دا ټول دلته پکې واچوه اوس تاسو ورته ګورئ رابسئ له دې ځای نه نور وځئ دغه د ټول هغه خدای تعالی جوړ کړي سر هم خلاصوئ سکیچ ویر دغه بکسه ده سکیچ ویر ورته لیکلي دا ټوله پټوي. نو راځو اوس د اولیاء کرامت بکسه خلاصوو. دغه د تاسو ولیدلو ملګرو هېڅ نه مې ویډیو درولې ونه شاید ټول دغه پکې راغلو دغه ده ټوله پروژه هماغه پروژه ټوله دلته پکې راواخیسته دغه عکسونه دي هلته په هغې پروژه کې چې کوم عکسونه وو هغه یې ټول دلته راواخیستو او ما تاسو ته یوه بکسه درښودلې وله دغه ګورئ دغه دا نه مخکې دا درېیم په دې کې زموږ شیان درته ښیم چې ثبت کړي هغه درته اوس درښیم چې کوم شیان زموږ دلته پکې راغلي یوه شی په دغه لږ ورنه وځو بیخي پروژه غټه ده نو ګورئ ملګرو دغلته زموږ ثبت کړي شیان هغه راوړئ زه یې فوټو برخې ته راځم
چې په دغه ځای کې موږ ثبت کړي دغه هلته زه مطلب یو پونټ را اخلم چې کله راغلم پونټو برخې ته نو پونټ نوم دلته ورته ولیکئ دغه ځای کې دغه کوډ راغلی پونټ باول را واخلئ په دغه ځای کې یې راخلئ پونټ چې کله راواچوئ دلته بیا نوم نوم ورته نوشته کړئ نوم ورکړئ که چېرې تاسو په دغه ځای باندې کلیک وکړئ نو دا بیا په هغه بکسه کې ثبتېږي در سره تل لپاره همداسې په عکسو دغه کې هم پوښتنه درنه کوي نو دغه پونټونه ټول دلته راځي تاسو اوس ګورئ دغه پونټونه ټول همداسې د عکسو په باره کې د سونډ په صوتو په برخه کې ټولو کې دا پوښتنه درنه کېږي دغه یې خوندوره طریقه وله اوس څنګه کولی شو چې بلاکونه د یو پروژې دغه کړو راواخلو بله پروژه کې خلاص کړو یعنې موږ سره به بلاکونه بیخي له سره وي نه یوه چې به دا ویډیو در ومېرئ ښه نیم څخه نو ګورئ زه دلته راځم کومې صفحې ته راځم دغه یا هم مین صفحې ته راځم لومړنۍ ته دلته اوس ګورئ ملګرو دلته یې دغه بلاک ته دغه بلاک ته او مطلب هم دغه بلاک سکیچویر کې بیخي له سره وي نو دا به تاسو ورته اضافه کوئ دغه بلاک دغه بلاکونه به تاسو سره وي نو تاسو څنګه کولی شئ دا بلاکونه دغه بلاک له ما سره شته په بلاکو کې لکه ما سره زیات بلاکونه دي دغه هم شته پکې ضرور که چېرې تاسو راسئ دا دلته ثبت کړئ دغسې مطلب دا دلته یو څه شي نوم ثبت کړو خو که چېرې ته په بله پروژه کې د بلاک له دغه ځای نه راواخلې دغلته دا دلته راواخیستلو په بله پروژه کې راواخلې نو دا بیا هلته کار نه کوي ځکه دا کاپي سوی ده کاپي سوی بلاک کار نه کوي څنګه کولی شو چې دا کوډ راسره ثبت کړو په دغه برخه کې دغلته یې راسره ثبت کړو دا بلاک درته ښیم تر څو مو کار ونه واخلم د هغه لپاره به راسئ دا به ثبت کړو ښه سیو باندې به کلیک ورته وکړئ کله مو چې کلیک ورته وکړو نو زموږ سومه هغه ده 688 دغه ده نو لومړی به د هغه دمخه راسئ ټول دلته به راسئ دلته به راوځو دلته به راسئ ډاټا 688 دلته یې لیکلي دي ګورئ کسټم بلاک بلاکونه ټول بلاکونه درته ښیي دا جاوا وي فایلونه زه راځم دا کسټم به ټول را دغه کړي کاپي به یې کړي اتې کومه بکسه کې ته غواړې پیسټ کړې نو زه راځم دغه صفحه کې زه غواړم دا راسره پیسټ کړم که هلته ما مخکې درنه اخیستی زه لرې کوم دلته به یې تاسو نوم تغییر ورکړئ ځکه اوس تاسو ګورئ زه دلته راځم دغه برخې ته د بلاکو برخې ته دا بلاکونه نه خلاصېږي ځکه د نوم تغییرولو څخه یې کار نه کوي اوس که چېرې ګویا وشي به دا بلاکونه لرې کړو دا به هم لرې کړم ښه وګورئ زه یو بکسه جوړوم دلته اوس ورته لیکم کوډ یو نوم ورته ورکړئ دلته رنګ ورته انتخاب کړئ مطلب دا سرخ رنګ ورته انتخابوم اوس راځم دغلته دلته اوس موږ سره بلاکو برخې ته به راسئ امپورټ بلاک به کلیک وکړئ اوس هغې بکسې ته به راسئ دغه نو دلته موږ ته بلاک راوانخیستلو ځکه چې نه ورته اضافه کېږي تاسو به راسئ دا به په جس1 واړوئ دلته ورته ولیکئ نوم به یې وربدل کړئ نوم بدلول خو به تاسو پوهېږئ چې دومره هغه خو به کولی شئ JSON جس1 دا باندې به کلیک وکړئ دلته ته کوي چې ایا زه دا واړوم په دې فایل که نه یعنې تاکید دې وکړم که نه اوس نو ته په دې باندې کلیک ورته وکړه چې و دا واړوه نو د دې فایل نوم چې سور واوښته په جس1 باندې واوښته اوس تاسو ورته ګورئ فایل ورننوځم دغه دلته بلاکونه راته راواړوه نو په سلیکټ باندې کلیک وکړئ اوس دلته ته کوم بلاکونه غواړې هغه ورته انتخاب کړه مطلب زه ورته وایم چې یو دغه د شیر چې لیکنه شیر کوي دغه بلاک یو دغه د سایز بلاک چې لیکنې ته سایز ورکوي یا مطلب دغه چې لیکنه یې میل کوي دغه او یا همدغه چې بلې صفحې ته مړئ نو په دې چې کله کلیک وکړو راپسې اوس نو دلته دا تس دی بالحال کار نشته پکې یا تاسو به داسې کار وکړئ چې تاسو به یوه ګورئ ښه زه یوه طریقه درته ښیم ملګرو
دې ځای څخه به ووځئ دې ځای څخه داسې پسې ووځئ تاسو به هغسې دغه اولیاء کرامات بېرته هغې ته راځو تاسو به دلته راسئ کوم بلاکونه چې تاسو غواړئ هغه به معلوم کړئ چې دا وسټرینګ ده که بل څه شی اوس مطلب دا بلاک ته به وګورئ چې دا دغسې بلاک ده دغسې ده یا دغسې ده یا مطلب لکه دغه داسې ده زه یې درته راواړوم دا کنټرول برخه کې کوئ انشاءالله دغه ته مطلب یا دغسې کسټرینګ ده یا داسې نمبر ده تاسو به داسې ورته وګورئ یا دغه مف رقم یا مطلب همداسې نور نو راوباسئ دې نه به سکرین شاټ واخلئ ما خو دا ټول په یاد دي سکرین شاټ به نه واخلئ بیا به د عکس په طریقه سره تاسو ته هلته معلوم کړئ چې دا سټرینګ ده یا بل څه زه اوس هغه طریقه درته ښیم راوباسئ دلته بېرته ښکته به لاړ شئ دغه ده ګورئ دغه د صفحې د غوښتلو د یوې څخه بلې ته دا لپاره به په دغه ځای کلیک وکړئ په دغه ځای باندې نور به کار نه لرئ په دغه ځای باندې کلیک ورته وکړئ دا لومړنی دغه ورته انتخاب کړو ځکه چې زموږ بلاک دغه ده نو په سیو باندې کلیک ورته وکړئ بلاک جوړ شو په دې رنګ اوس فلحال دا سورس اوس زه راځم دا د ایمیل دغه دا بلاکونه زموږ سره فلحال شته په دغه کې بکسه کې نو را به اوس په دغه ځای باندې به کلیک ورته وکړئ دا اوس چې شته دا هم مطلب دغه بلاک ده نو راسه دې باندې کلیک ورته وکړئ سیو یې کړه اوس مطلب د شیر کولو ټکسټ ویو دغه کوم ده زه ورته وایم چې دا هم همدغه بلاک ځکه ټول دغه دي خو که چېرې سټرینګ وو نو سټرینګ به ورته انتخابوئ که بولین وو نمبر ولو مطلب ویریبل وو ماف ولو همدغه لیست ولو دا به ورته انتخابوئ زما فلحال دغه ده نو زه دا هم ثبتوم یوازې دغه دغه نه وي پکې ملګرو نور ټول کسټم بلاک داسې درته راړئ یوازې هغه ځای کې تغیر وي دا هم همداسې ده وساتل شو نو اوس تاسو ګورئ زه یوه ځای ته راسم مخکې دا بلاکونه نه ولو پکې نو اوس که چېرې زه بله پروژه خلاصه کړم هم بله کې هم دا کار کوي د شیر بلاکونه او همداسې نور یوازې یو طریقه به وکړئ چې هغه ته به وګورئ چې بلاک سټرینګ ده که نمبر ده او که ویریبل ده ماف ده لیست ده څه شي ده هغه ته به سم فکر وکړئ اوس نو ګورئ زه کرېټ برخې ته راځم دا بلاکونه له موږ سره اضافه شوي زه بېرته ښکته به لاړ شو ټولو په اخر کې وي دا بلاکونه دا کوډ په نوم سره و نو تاسو ګورئ ملګرو دلته له موږ سره دغه لومړنی بلاک چې ده دا له موږ سره شته په دغه بلاکو کې دغه ته دا کته چې ما ټول بول په دغه د تاسو ګورئ یوه شېبه دا به انشاءالله اینا دا خو نه ده یوه شېبه زه پسې وګرځم نو مطلب مې دا درکړو چې دا کوډ کوم چې له تاسو سره وي د هغه رنګ نه اوړي یعنې د هغه رنګ داسې اوښتی خو که چیرې دغه ولو که تاسو سره نه ولو د هغه رنګ کوم رنګ چې تاسو هغه ته انتخاب کړی د هغه رنګ هم ورسره تغییر کوي یعنې اوړي یوه شېبه زه پسې انشاءالله چیرې وي شاوخوا دغه ده نه دا خو نه نه دا هم نه پوهېږم چیرې ده خو خیر هر چیرې چې ده نو مالته به دا بلاک وي انشاءالله یوه شېبه دغلته خیر دا بلاک له موږ سره فلحال شته مطلب مې دا ولو دلته په کوم بلاکو کې وي خو نه پوهېږم چیرې ده خو خیر دا بلاک له موږ سره ملګرو فلحال شته نو په دې خاطر یې رنګ د ده نه ده اوښتی هغه سور رنګ یې پاته شوی ده او که چیرې ته
کوم بلاک له تا سره نه وي دغه بلاک هم له موږ سره شته. دغه هم شته. اوس ګورې تاسو دا دواړه بلاکونه د ایمیل او دغه بل بلاک راوړم. د دې رنګ هم نه دا غوښتی خو دغه له موږ سره نشته. دا له موږ سره نشته په بلاکو کې. نو په دې خاطر د دې رنګ څنګه ده تغییر خوړلی ده. نو ټکسټ ویو دلته ورته انتخاب کړئ. دغلته مطلب کومه ټکسټ ویو چې دلته یې سایز اندازه ولله ورکوي مطلب نو بلاک ترو کار کوي. او دغه بلاکونه دا اوس درته ښیم ګورئ له موږ سره شته. دلته خوندور بلاکونه دا وینې دا د ایمیل دا بلاک له موږ سره یو ځای کې شته. نو په دې خاطر باندې د رنګ تغییر شوی. دا د شیر کولو دغه ټکسټ ویو له موږ سره شته. نو په دې خاطر رنګ دا تغییر خوړلی ځکه چې دا بلاک له تا سره شته. نو ته یې ولې بېرته هغه کوې پسې وګرځه بلاکو کې. نو په دې خاطر دی درته وایي چې رنګ ته یې تغییر نه ورکوو ځکه دا له تا سره شته. نو دا مې یو خوندوره د هغې د خبرتیا لپاره دا ښه. نو دغه یوه خوندوره ویډیو وله د سکیچ ویر د بکسې د زده کړې پوره هغه وله چې څنګه یو پروژه په بله پروژه کې خلاصولی شو. بلاکونه د بلې پروژې څنګه په جسمن فایل بدلولی شو او بیا یې هغلته راسره ثبتولی شو. نو تر نورو ویډیوګانو پورې خوا ته ودرېږئ. خدای په امان.